السلام علیکم مرګرو، خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ. نن ورځ د جمعې ورځ دلته په واشنگټن سټیټ کې یا په واشنگټن ایالت کې د افغانانو خپلمنځي د والیبال ټورنمنټ دی. تر اوسه خو تقریبا 10 ټیمونه برابر شوي دي او دوی به لوبه کوي، بیا به طبعا اخره پکې دوه پکې فاینل پاتې کیږي او یو بیا پکې ګټي. نو ډیره جالبه لوبه به انشاءالله ډیره زیاته مزه به وکړي. موږ ټول ورته ډیر په مینه باندې راغلي یو او انشاءالله دا ویډیوګانې د ټولو کومه، نو تاسو به هم را سره وګورئ. مرګرو دا چې دی زمونږ مولوي صاحب دی، دلته زمونږ د افغانانو خپل مسجد د هغې امام هم دی، دوی هم راغلي دي دغه ټورنمنټ ته. زه مولوي صاحب نه یو پوښتنه کوم. مولوي صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اختر مو مبارک شه مولوي صاحب. تاسو اختر مبارک شي. خوشاله اوسئ. مولوي صاحب لکه وضاحت دې لیدونکو ته ورکړي چې دا نن څه خبره روانه ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدلله والصلاة والسلام علی رحمت الله. درنو هیوادوالو، لکه چې تاسو ټول خبر یاستئ چې دلته په واشنگټن کې د اختر درېیمه ورځ ده، نو دلته دوستانو دا تصمیم نیولی چې د دې لپاره چې افغانان سره راټول سي او د افغانانو په زړونو کې خوشحالۍ منځته راسي او د ځوانانو په منځ کې وحدت او یووالی په منځته راسي. د دې لپاره نن دا د والیبال ټورنمنټ جوړ کړی او د نورو ټیمو څخه دعوت کړی، نورو ته دعوت ورکړي چې دلته راسي او خپل منځ سره لوبه وکړي. نو دا د موږ لپاره د خوشحالۍ ځای دی چې الحمدلله ځوانان او هیوادوال د خوشحالۍ په مراسمو سره راټولیږي. اللهم سلام لره. دا زمونږ چې دا سپانسر هم دی او دا سپانسر هم او زمونږ هډ کوچ هم وشي د تشویق کېدو لپاره حاجي صاحب هم راغلی دی. مرګرو ګورئ وطني کالي یې اچولي دي. صاحب اقسم لکه د کلي ټورنمنټ چې کلي ټورنمنټ دی، خلکو به هغه کې نو دلته خو ډېر افغانان راځي، باید ځان وښیو چې موږ هم افغانان یو. بېشکه. او دغه چې دی دا ملګرو دا هلک چې دی شوټر دی زموږ د ټیم دا به نن انشاءالله خلک مردارئ. راز محمد سالارزی بیا هم کله خپله لوبه به کوو انشاءالله چې لاسته راوړنې راوړو. او مخکې زمونږ دا ټیم دونه ښه نه و، اوس ماشاءالله ښه شوی دی. کوشش کوو چې دوه ټیمان جوړ کړو، A او B ټیم. تکړه دي ماشاءالله. ځکه چې هلکان تکړه شوي دي، باید په دوه ټیمانو یې تقسیم کړو. خیر سره. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام برسه خدمت تمام دوستا و برادرای ما که در اینجا در تورنمنت والیبال که اینجا تشکیل دادن جور کردن. انشالله که دوستا همه که شرکت کنن، سلام خدمتشان برسه و دوستا بیان شرکت کنن. انشالله اتفاق ما را نشان میده و الحمدلله می جمع شدن ما باعث دی میشه که بی فرهنگ ما زنده شود و دوستای ما که دیگه خود ببینیم و بسیار انشالله چیزا فایده داره مسابقات و انشالله برای جوانای ما روحیه میده و الحمدلله اتفاق اتحاد ما رو شد. خداوند خیر بده هر دوستای ما که برنامه رو درست کرده، ما به حقشان دعا میکنیم خداوند کامیاب داشته باشن و تمام برادران انشالله همراهشان است، کمکشان میکنن. خداوند اتفاق اتحاد نصیب ما بکنه. خداوند در وطن ما یک آرامی و صلح رو بیاره که تمام دوستا دیگه هم جمع شوند و افتخار میکنیم سر جوانای ما الحمدلله که در اینجا هستن. افتخار هستن برای ما الحمدلله. فرهنگ خدا نه، دین خدا نه، همه چیز خدا نه الحمدلله زنده نگاه کردن. سلامت باشین. خداوند. و علیکم سلام. زما د خوا نه تا ته او ستا ټولو لیدونکو ته د اختر مبارکي وایم. اول دا د اختر په خاطر باندې د والیبال ټورنمنټ جوړ شوی دی. زمونږ هم یو دوه ټیمان دي چې هغه پکې نن لوبېږي. انشاءالله ښه په تیاری او په دغه ورته راغلي. ډېر زیات ورته خوشحاله یو. کوشش به کوو چې ښه لوبه وشي. ګټه او بیلات به د لوبې پورې تړلي دي. موږ به خپله هڅه کوو چې لوبه وګټو او خوند ترې واخلو. السلام علیکم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږئ. ستا پوښتنه د نننۍ ورځ والیبال په باره کې وه که نه افغاني صاحب؟ نننی ټورنمنټ خو موږ جوړ کړی دی چې یو د ځوانانو سره راټول کړو یو ځای او ساعت هم سره تېر شي، یو بل به سره وګورو. د اختر درېیمه ورځ ده، نو 8 ټیمونه دي په خیر سره. په 8 ټیمونو کې یو دوستانه ټورنمنټ دی، 12 ټیمونه پکې نشته دی. نو انشاءالله چې ټیمونه په لاره دي او لوبه به کوو په خیر سره. دا ټول به ترېنه خوند واخلي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې خو ستا لیدونکو ته، ستا فالو کوونکو ته
او ټول وطندارانو ته د اختر مبارکي وایم په دې هیله چې اختر به په خوشحالو سره به پیل کړی او په خوشحالۍ سره به سر ته ورسیږي ان شاء الله. نو دلته چې د سبحانی صاحب یو د والیبال ټورنمنټ په لار اچول شوی دی چې هغې کې تقریبا 10 ټیمونه برخه اخلي، البته چې ټول د افغانانو ټیمونه دي د مختلفو علاقو نه، کینټ، برن، فیډرل وی، پیالب، دې ځایونو پکې کلاړیان حصه اخلي. او دا چې کومه دی یوه ډېره ښه سرګرمي ده. افغانان چې د وطن نه لرې دي، مسافر دي، طبعا زړونه یې تش دي، نو د یو بل سره د کېناستو د نزدېکت دپاره دا یوه ښه ذریعه ده. او بل دا چې هغه صلاحیتونه او هغه قابلیتونه چې زموږ هلکان لري په آینده کې موږ غواړو چې د دې ټورنمنټ په واسطه یو څو تکړه لوبغاړي انتخاب کړو او بیا د سټیټ په سطح باندې او غټو ټورنمنټونو کې حصه واخلو. مننه ډاکټر صاحب. تاسو نه مننه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنحار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما تحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتغواها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال الله عز وجل في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي أحب إلى الله من المؤمن الضعيف. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. درنو محترم حضارو د هر سنه مخکې تاسو ټولو ته د لوی اختر مبارکي وایم. الله تعالی د ستاسې طاعات، عبادت، قربانۍ خپل دربار کې قبول او منظور وګرځوي. دوستانو نن د خوشحالۍ ځای ده چې الحمدلله اختر د مسلمانانو د خوشحالۍ ورځ دي. نو د خوشحالۍ سره بل خوشحالۍ یوځای کېږي چې دلته ځوانان سره راټول شوي دي چې خپل منځ کې لوبه وکړي او هدف او مقصد یوازې د موږ او تاسې د ورورګلوۍ، وحدت او سمیت مسئله ده او بس. دوستان عزیز، اسلام دینی است که در تمام ابعاد زندگی انسان داخل است. اسلام تنها دین نماز خواندن نیست که نماز بخوانیم خلاص. یک مسلمان باید الله را خوب عبادت بکنه، یک مسلمان باید اقتصاد خوب داشته باشه، یک مسلمان باید صحت خوب داشته باشه و یکی از راهایی که مسلمان صحتش سالم میسازه ورزش است. و هر وقتی که یک ورزشکار هدفش این باشه که من ورزش بکنم تا صحتمند باشم و بتونم الله منان خوب عبادت بکنم، این ورزش به عبادت تبدیل میشه. دوستان عزیز، مثل که پیشتر هم گفتم الحمدلله جای خوشی است که امروز گرچه روز سوم عید است، این خوشی دبل میشه که نوجوانا دیگه کنار هم جمع شدن و در یک روز مقدس به خاطر ایجاد فضای صمیمیت، اخوت، برادری این تورنمنت برگزار کردن. ما از دوستایی که تورنمنت برگزار کردن از صمیم قلب تشکری میکنیم و ما من حیث یک دوست برادر از کل شما این خواهش دارم که در اینجا در این تورنمنت ما هر ورزشکار و هر کسی که اینجا بیننده است باید که اخلاق ورزشی را ما باید مراعات بکنیم. یک ورزشکار باید که از
داو زدن، دشنام زدن، تحقیر، توهین، گپای بیمانا، از گپی که عداوت جگرخونی را خلق بکنه از او باید دوری بکنیم و اینجا کدام تورنمنت نیست که ما سر پول مسابقه زده باشیم که پول بدازیم. هدفی است که روز خوشی است که خوشی ما بیشتر شد. ده طول ورزشکاران څخه دا هیله کیږي چې د یو ورزشکار اخلاق باید دلته مراعات شي چې موږ باید یو بل ته سپکې سپورې ونه وایي، یو بل ته بد خبرې ونه کړو او یو بل باید په غېږ کې ونیسو، یو بل باید سره ومنو. هدف مو دا نه دی چې څوک یې ګټي او څوک یې د لاسه ورکوي، څوک یې بایلي. نه، هدف مو دا دی چې موږ د اختر په ورځ زموږ خوشحالۍ لا هم زیات شي، زموږ په زړونو کې محبت، صمیمیت او ورورګلوی زیات شي. بس دا د دې ټورنمنت اصلی هدف دی. اللهم تعالی برای کسایی که در اینجا ورزش میکنن، کسایی که آمدن برای سیل و برای تشویق، برای کلگی اجر نصیب بکنه و خداوند این فضا را فضای اخوت، صمیمیت، برادری بگردانه. از جناب استاد رحمت الله صافی لمر استاد دوستا که برنامه را سرش کار کردن، زحمت کشیدن، تشکر میکنم. ان شاء الله همه شاد، موفق، پیروز، کامیاب باشیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.
فقط هدف از تدبیر این تورنمنت بود که معرفت با تیم‌های مختلف، ایجاد فضای صمیمیت، دوستی، برادری. در حقیقت کلگی برنده است، به خاطر از اینکه وقت تو را دادن آمده که تا خوشی را در قلب مردم داخل بکنه. بهترین مؤمن کسی که در قلب مسلمان خوشی را داخل بکنه. امروز مردم در فسادهای مختلف گرفتار است، ولی شما در فضای صمیمیت مردم در محور ورزش جمع کنید. انشالله همه تیم‌ها برنده است. ما از کسایی که برنامه را تدویر کردن تشکری میکنم. الله بنا براشان اجر نصیب بکنن. واقعا کل تیم‌ها خوب درخشیدن. کل از این که ما که دیدیم دستوری تمرین نداشت، فقط همینجا جمع شدن و یک هماهنگی درست حتی بین خود تیم‌ها نیست. بهتری است که در آینده کل تیم‌ها آمادگی درست خوب انشالله باز یک مبادی برنامه را بگیریم، خوب مسابقه قوی بخیر داشته باشیم. از کل شما تشکری میکنم. طول دوستان نلای منونه چه دلت رغیلی خپل وقت من تلا کن. اوزه بیایم چه اس تیم بایلون کنه طول گتون کی هستی. یواز موږ د اورګیوای لپاره دل په شاو بل سره نه پیژنو او د اختر پراج نور خوشاله زیات سره راټول شو. نو ټول نلای مننه او خصوصا در احمد رو لمرونه چې ډېر زحمت کینسته نو لستونی برابر که علاوه تاسو ټول تجربه در په برخه کې اوس به نو د پروګرام په دې برخه د فهم استاد نه د بی تیم انجینر صفین اسپیشل خواهش میکنه که بخیر بیان جناب آجی صاحب دیگر تسلیم بکنن. مبارک زنده‌باد والا آجی خیلی والیبال و تیم دیگه ای رحمت الله صفای صاحب نماینده هستیم بخیر کپ تاسیس شود ان شاء الله. نظرم همرګرو دا د تاسو ولیده لوبه ډیره ښایسته لوبه وه. ټولو ټیمونو ښه داسې د زړه نه لوبه وکړه او د دوستۍ په فضا کې لوبې وکړلې او ګټونکی ټیم چې و د رحمت و نو لوبه هغې وګټله. خدای دې وکړي چې د دې ویډیو نه مو خوند اخیستی او تاسې هم ملګرو په هر ځای کې چې یاستئ په کلو کې په ښارو کې په هر ځای کې چې یاستئ ټیمونه جوړ کړئ میاشتې کې یو ځل هفته کې یو ځل او دغسې ټورنمنټ یې کوئ. ډیره مزه یې پکې او بل د ملګري پکې ټول راټولیږي یو بل سره ګوري یو مجلس هم د دې کېږي او ښه ساعت هم تېرېږي. نو ملګرو خوښ اوسئ ښه وخت ولرئ.